پنچیر کې د یو ځوان د وژل کېدو پر ضد احتجاج خلکو د طالبان او پاکستان پر ضد شعارونه ورکړل. همدارنګه د حامد خراساني بغاوت جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان مرکزی پنچیر ولایت کې یو شمیر ځایي اوسیدونکو د یو ځوان د وژنې په اعتراض کې یکشنبه د والي دفتر مخې ته لاریون وکړ او د طالبان او پاکستان پر ضد یې شعارونه ورکړل. عینی شاهدان وایي چې طالب وسله والو د پیښې ځای کې پر یوه کور ډزې پیل کړې او په پایله کې یو کس وژل شوی دی. د وژل شوي کس کورنۍ وایي دا ځوان بې ګناه او د طالب وسله والو لخوا په ناحقه وژل شوی دی. له پیښې وروسته قهرېدلي کسان د دې ځوان له مړي سره د پنچیر د والي دفتر مخې ته لاړل او هلته یې د قاتلینو د نیولو غوښتنه وکړه. وروسته له هغې چې طالبانو د تیر سپتمبر په لومړیو کې پنچیر ولایت ونیوه، دا لومړی ځل دی چې ځایي خلک د طالبانو پر ضد یو لاریون کې برخه اخلي. لاریونوالو همداراز د امریکا پر ضد او د پخواني جهادي قمندان احمد شاه مسعود د زوی احمد مسعود پر پلوي شعارونه ورکول. احمد مسعود د طالبانو د مخالفې جبهې مشر دی. پر خواله رسنیو ویډیوګانو کې ښکاري چې شاوخوا د طالبانو پوځي موټر او وسلوال شته او هڅه کوي لاریون کوونکي آرام کړي. د طالبانو په حکومت کې د پنچیر مرستیال والي ملنګ شاه ورحالله د احتجاج کوونکو سره د لیدنې پر مهال هڅه وکړه چې هغوی آرام کړي او ژمنه یې وکړه چې د پیښې مسؤول کس سره به حساب کیږي. نوموړي قهرېدلو کسانو ته وویل ولسوال یې له ځان سره د یوه تورن په توګه راوستی دی او له لاریون کوونکو غواړي چې طالبانو ته وخت ورکړي چې په دې اړه څېړنې وکړي. بلخوا په پنچیر ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې د طالبانو او عبدالحمید خراساني د کسانو ترمنځ وسلواله نښته شوې ده. د سرچینو په وینا دا نښته د یکشنبې په ورځ د مرغومي په 15 نیټه له غرمې وروسته هغه مهال رامنځته شوه چې طالبانو د دغه ولایت په عنابه ولسوالۍ کې یو ځوان په ډزو سره وواژه. د پنچیر ولایت لپاره د طالبانو د امنیت قمندانۍ د امنیت امیر عبدالحمید خراساني له هشت سو ورځپاڼې سره په خبرو کې دا خبر تایید کړی دی. هغه زیاته کړې دا نښته له هغې وروسته پیل شوه چې طالبانو په عنابه ولسوالۍ کې یو بېګناه ځوان په ډزو سره وواژه. درنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په اړه خپل نظریات را سره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.